اخر سه پام دې باندې خبره کوو چې دغه تړونونه چې موږ له بهرنیانو سره کړی دي او ملي ګټو ته پکې زیان رسیږي، دوی خپل ژمنو تعهداتو ته ژمن نه پاتې کیږي، وفادار نه پاتې کیږي، زموږ ولسي خلک وژني، او بیا د افغانستان حکومت هم دغه وړتیا نه لري چې له هغوی نه پوښتنه وکړي. څېړنې ته قد کیږي، معلومیږي چې څوک مجرم ده، خو بیا له هغه نه د پوښتنې کولو حق نه لري، په یو ډول نه شي کولی چې په هغه باندې جزا تطبیق کړي او له هغه نه پوښتنه وشي. څه باید وشي تر څو د افغانستان د ولس ګټې خوندي شي؟ د خپرونې وخت خلاص دکه په لنډ ډول وست. لومړی خو دا ده چې په هر تړون کې هر هېواد د خپل هېواد ګټې په پام کې نیسي. هېڅ هېواد نړۍ په سطحه بیا د ګوډاګي هېوادونه نه شته چې هغه د چا سره ستراتیژي تړون امضا کړي خو د ځان نه د ډېر د مقابل اړخ ګټې په پام کې ونیسي. په افغانستان کې چې کوم تړونونه امضا شوي دي، دا تړونونه موږ وړاندې خبره کړې ده چې دا یو طرفه دي، دېکې د افغانستان ګټې په پام کې نه دي دیمونه شوي. دې کې په تړون کې اقتصادي ګټې، سیاسي ګټې، اجتماعي ګټې، د هر اړخ مکلفیتونه به جایب دقیق ارقام، دقیق نیټې، دقیق ظاهر مشخص وي، دقیق وي، ټوټنګ نه وي. زه به مناسبه مرسته به وکړم او دومره به وکړم او که په دې برخه کې به دا کار کوم. دا نه ووایم لکه د جمهوریت کې ورته چرته ویم چې ډېر مرګ کم راکړه، خو راته ووایه چې دومره درکوم درته. د افغانستان د امریکا تر منځ کوم تړون چې مهم تړون نسبت نور ته ده، په دې کې د هېڅ د افغانستان لپاره هېڅ مشخص شی په پام کې نه ده. په اقتصادي برخه کې افغانستان هېڅ ژمنه نه ده شوې. دویمه خبره، د افغانستان د ژغورنې په خاطر باندې موږ ګورو د اوس پاکستان د تر اوسه پورې په دې نیم کال کې چې د امریکا سره د ستراتیژي تړون امضا شوی هم ده، تقریبا 3500 توغندي راغله. څوک ایران د مې په خبره کې رانوته ده، درګر ده د موږ د هېواد نبض دغه په ناس کې ده، نه سما بند جوړ پته پردي ده، کمکان پردي اوبه یې رانه ستنې کړي دي. ډېر زموږ نظر څه باید وشي؟ اقیار صاحب، وخت خلاص ده، په پخواني تړونونو باندې باید څه وشي؟ او همدارنګه نوی تړون کوم چې د امریکې له متحده ایالاتو سره ویل کېږي چې څو میاشتې وروسته هغوی غوښتنه لري چې باید له موږ سره لاسلیک شي. د ولسي جرګې د غړو مسؤلیت څه ده؟ همدارنګه د مشرانو جرګې د غړو د افغانستان د حکومت مسؤلیت، د افغانستان د جمهور رئیس مسؤلیت څه ده؟ په کومو مهمو ټکو باید فکر وکړي تر څو دغه ډول پېښې رامنځته نه شي؟ د دې ټولو مسؤلیت واضح د دوی افغانان دي، دوی د دې حکومت ارکان دي، د دوی بدن د ښکاره ده چې دوی به د افغانستان ګټ په پام کې ونیسي، د افغانستان ګټ ته وفادار اوسېږي. تړون باید دقیق وي، واضح. It's time to embrace the heights, soar the skies, discover new experiences.